دغه عقیده په یهودو کې وه او دا د دوی کتاب د سفر تکوین وګوري دا ټوله د بده عقیده دي دوی له هغه ځای نه رانقل کړي له چا نه یې رانقل کړې ده د دوی کمپني چا جوړ کړي عبدالله ابن سبا یهودي همدغه یهودي رانقل کړله په دوی کې رواج کړل قدرمنو دوستانو موږ تاسو په عقیدة البدا باندې خبره کړې وه عقیدة البدا دا د شیعو په عقایدو کې یوه داسې عقیده ده چې د دې په روایاتو کې راځي چې د الله جل وعلا په عباداتو کې بهترین عبادت هغه عقیدة البدا درلودل دي او په دې باندې د دې ټول ځانونه پوهه کړي دا په کافي کې کلیني په دې باندې مستقیل باب راوړی ده باب البدا نو بیا یې په دې کې د اهل بیتو روایتونه راوړي دي اوس دا بدا څه شي ته وایي د دې دوه ملایان د دې تعریف کوي العدة في أصول الفقه الشيخ الطوسي دوم جلدة 496 صفحة ده سيد مرتضى واي دا دوی لوی مرجع ده سيد مرتضى مطهري دا دوی لوی مرجع ده او من ليس ويكسته اغا واي بدأ له تعالى بمعنى أنه ظهر له من الأمر ما لم يكن ظاهرا له وبدأ له من النهي ما لم يكن ظاهرا له أعوذ بالله دلته موږ د بعضی مسلمانان دا فکر کوي او دا خبره کوي چې د دوی یوازې له صحابه سره خبره ده یوازې له امهات المؤمنین سره چې بیا په هغوی کې عائشه ام المؤمنین وحفصه ام المؤمنین رضی الله عنهن اجمعین د دوی سره د دې خلقو خبره ده نه دا خلق د رب نه د درته معاف کړی رسول نه د معاف کړی قرآن نه د معاف کړی صحابه نه د معاف کړی دین نه د معاف کړی یو شی نه د معاف کړی دا څه وایي دا سید اهل بیت مرتضی لوی مرجع د هغه وایي چې بادا دې ته وایي أنه ظهر له من الأمر ما لم يكن ظاهرا له الله جل وعلا يوتس شيء نو معلوم جاهل العياذ بالله ثم العياذ بالله نقل كفر نباشد دا نقل ولدي كفر دا كفر ندا لكن زدلت المسلمانانو دي پار واي الله تدا مسألة نو معلومة الله پو دي نپو هيدل الله تدي دي معلومات نو خورست بها غت الله تا معلوم سول دي تا عقيدة دي بداوي الله أكبر واوري يعني دي بدا عقيدة خلاصة شي ده بدا عقیده د دوی په کتابونو په روایاتو کې راځي چې دا روایتونه به زه تاسو ته راواخلم په روایاتو کې وایي راځي لو علم الناس ما في القول بالبداء من الأجر وایي که چیرې خلق په دې باندې پوهه سول چې څومره اجر ده په قول یعنی دا قول کول په بدا سره نو دوی به هیڅ کله بیا په دې بدا باندې خبرې پرې نه ږدي دا په الکافي کې ما عبد الله مثل البدا دا بل روایت په عيون الاخبار په کافي کې او همدغه شان په کافي اول یو سورات 30 صفحه کې ډیر دا روایتونه همدغه سره راغلي دي ما تنبأ نبي قط حتى دا روایت کې راځي چې هیڅ یو نبی تعالی جل وعلا پر نبوت نه دور کړی څو هغه پورې چې هغه نبی په دې بدا عقیده باندې عقیده نه درلودل استاد وګوري فدي أرباني قرآن عظيم شان رب العالمين جل وعلا وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله دا نور آياتنا وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين الله جل وعلا وايسي په دنیا کې وزره دي زرین کم او لوی دا لمنه پټ نه دي لیکن دوی وايسي الله ته یو شی معلوم نول او ورست بیا الله ته معلوم سول په دې کې د عقیدة البدا کې دوه سبب دي کفر پرته دي دوه سبب دي کفر یعنی دوه واری
یو کس ډبل کافر کیږي په دې عقیده باندې. په پښتو کې به مو په پښتو پوه کړم که څوک عقیدة البدا لري دا ډبل کافر ده. څه شی ده؟ ډبل کافر ده. یو خو په عقیدة البدا کې اول سبب د کفر سي الله جل وعلا ته د جهالت نسبت وکړل. الله جل وعلا ته چې څوک د جهل نسبت وکړي دا د رب جل وعلا په شان کې ګستاخي او کنزله ده چې رب العالمین جل وعلا ته توهین وکړل. دا داسې کافر ده لکه مودسي کافر ده. بشک الله اکبر. اوس دوی د عقیدة البدا ولی پیدا کړه؟ زه دا ځای درته په ګوته کړم چې د بل وخت لپاره مو سر خلاص. عقیدة البدا دوی ولی په ځان کې پیدا کړه؟ ګوري مسلمانانو یو عجیبه خبره درته وکړم، عجیبه خبره درته وکړم. هغه دا ده کله وخت کې چې به دوی د دوی اخوندانو سیدانو یا له امامانو نه به یوه خبره دوی را نقل کړله چې هغه به یو څه وخت وروسته رښتیا ثابته سوله، دوی به وویل وایي وګوره موږ څو کاله مخکې درته ویلي وو چې دا به داسې کېږي. نه بشک لکه زه چې اوس یو اټکل درته وایم مثلا به د موږ لایف سم چلیږي، که سم وچلیدل ما نه و درته ویلي چې نن به سم چلیږي، او که لایف خراب سول او درته مې خراب سول او هغه تصادف خراب سول، وګوره اوس دا د خپلو د دروغو د نجات ورکولو ته به زه اوس یو بله بیا به وایم چې دې کې اوس بله مسئله راغلې ده. دوی خو اوس یوه خبره چې بیا کله وکړله که به چیرې وروسته هغه رښتیا سوله وایي دا ګوره موږ درته ویلي وو، چې کله به دروغ سوله نو بیا به یې وویل وایي په دې کې الله بدا وکړله. الله اکبر. الله څه شی وکړله؟ بدا یې وکړله. څنګه یې بدا وکړله؟ اوس زه یو مثال درکړله، یو مثال یې اساني درکړه. امام جعفر الصادق علیه السلام مشر زوی ده اسماعیل نومیږي. څه شی نومیږي؟ اسماعیل نومیږي. دغه اسماعیل علیه السلام د دوی عقیده دا ده چې دغه مشر امام نه ده، د امام بل ته امامت ورکوي زوی ته مشر زوی ته بیا ورکوي. دا د دوی عقیده ده. څه شی ده؟ د دوی عقیده ده. امام براولاړیږي مشر زوی به امام جوړیږي، کشر ته به امامت نه ورکوي چې مشر وي. اوس امام جعفر الصادق علیه السلام د دوی عقیده دا ده چې امامت اسماعیل علیه السلام ته ورکړل. دا اسماعیل علیه السلام که تاسو پیږئ دا د اسماعیلیه شیه و امام ده چې اسماعیلیه ورته ویلی کېږي. اسماعیلیه شیه له 12 امامه وسره تر امام جعفر الصادق علیه السلام اتفاق لري. له دغه ځای نه بیا دوی دوه ټوټې سوي دي، دوه خاخه سوي دي، یو اسماعیلیه دي، یو څوک چې په موسی الکاظم علیه السلام پسې تللی دي. اوس چې کله جعفر الصادق علیه السلام دا خبره وکړله چې د امام مشر زوی به له ما نه وروسته امام جوړیږي، اوس دغه اسماعیل د امام جعفر الصادق علیه السلام په ځوان مړ سو. الله اکبر. اوس خبره ګوري دا عقیدة البدا د دوی کمپنۍ څنګه جوړه سوې ده، یا دا شرکت څنګه جوړ کړی ده، اپډیټ والا. اوس اپډیټ پکې راځي. اوس خو که دی ووایي چې امام خو دا امام ټاکلی ده، نو اوس خو موږ نسو ویلی چې امام غلطي کړې ده یا امام ته معلومات نه، ځکه دوی خو امامان منصوص من الله مني او معصومی ګڼي او عالم الغیب ګڼي. نو اوس خو امام نه خو خبره سوې ده چې امامت اسماعیل ته ورکړی، هغه خو اوس مړ شو. اوس به موږ څه کوو؟ عقیدة البدا. اوس خو الله جل وعلا خو امامت اسماعیل ته ورکړی وو، خو الله ته دا نه وه معلومه چې اسماعیل به مړ کېږي، د جعفر الصادق په ځوان باندې به مړ کېږي، العیاذ بالله. په دغه ځای کې الله وایي بدا وکړله، یعنی الله ته معلوم نه و، وروسته الله ته معلوم شو او الله ورباندې خبر شو چې د اسماعیل خو په ځوان د جعفر الصادق مړ کېږي. وای الله جل وعلا څه شی وکړل؟ بدا یې وکړله. الله ته دا ښکاره سو چې اسماعیل به د جعفر الصادق په ځوان مړ کېږي. نو اوس یې له ده نه امامت راواخیستل، چا ته یې ورکړل؟ موسی الکاظم ته یې ورکړل، د اسماعیل ورور ته یې ورکړل. خبره پوه سوس که پوه نه سولاست؟ دی خلقو رب جل وعلا نه د معاف کړی، دی خلقو د الله جل وعلا چې هغه عظیم رب او دغه عقیده دی له کوم ځای راخیستلي؟ دا له یهودیت نه راخیستلي ده. له کوم ځای نه راخیستلي ده؟ دا له یهودیت نه راخیستلي ده. دا یهودیت کې سفر التکوین الاصحاح السادس 5مه فقره، دا کله چا سره وي دا په انټرنیټ کې پیدا کېږي. سفر التکوین 6 کې او 5مه فقره کې وګوري. یعنی وای الله جل وعلا بدا کړي چې ما
کله چې الله پاک انسانان پیدا کړل وروسته الله جل وعلا ته معلومه سو چې الله جل وعلا د انسان په پیدا کېدلو باندې راضي او خوښ نو العیاذ بالله یعنی الله جل وعلا ته دا نو معلومه چې دا انسان پیدا کوم نه د انسان نه به څه شی جوړي دغه عقیده په یهودو کې وه او دا د دوی کتاب د سفر التکوین وګوري دا ټوله د بدا عقیده دي دوی له هغه ځای نه رانقل کړي له چا نه رانقل کړي ده د دوی کمپنۍ چا جوړ کړي عبدالله ابن سبا یهودي همدغه یهودي رانقل کړله په دوی کې رواج کړل بېشک او دا د الله جل وعلا په ذات کې توهین او سپکاوی چا چې د رب جل وعلا توهین او سپکاوی وکړل د مسلمان نه صفاته کېدلی او ما دوی مړو ژوندو ته چیلنج ده مړو ژوندو د دوی دا ګوري دا لوی محدث ده څوک ده؟ دا لوی محدث ده شیخ طوسی په خپل العده فی اصول الفقه کې لاندې له دې خبرې نه وایي چې وهذا وجه حسن جدا دغه سید مرتضی چې کوم تعریف کړی ده چې بداع څه تعریف لري معنی څه شی ده یعنی الله جل وعلا یو وخت کې ناخبره و وروسته خبر سو الله ته یو شی نو معلوم وروسته ورته معلوم سو دا وایي تر ټولو هغه بهترینه وجه د سید مرتضی وای بیان کړی ده الله دا عقیدة البدا نه ده دا عقیدة البدا دا د موږ د پښتانه نه دي دا د پښتنو ملایان نه دي دا مې دا یو تر دې سونډک داسې رانیودلی یو سوک مې په دې سر وهلی د الله بندګانو د عقاید په منبر بیان کړی د پیغمبر علیه السلام نه دې منبره وشرمیږئ ای علماو چې په هر ځای کې یاست د رسول الله صلی الله علیه وسلم له هغه منبر نه شرم وکړئ چې په کوم منبر باندې ناست یاست دغه عقاید د مسلمانانو ته بیان کړي چې وی پیژني ورته معلوم سي چې د دې خلکو دغه عقیده په څه کې ګوري الحمدلله د المؤمن دارالحفاظ چې څومره مؤمنان ملګري دوستان دي د قرآن په اړه د دوی عقیده پول درته معلومه ده د صحابه و د تکفیر په اړه د دوی عقیده پول درته معلومه ده نور عقاید مې ټول داسې درته واضحه کړي دي الله په رحمت سره دغه عقیده البدا به همدغسې په هر ځای کې درته ښکاره کوم چې په دې باندې پوهه سئ دا یو مسئله نو دغه عقیدة البدا چې دا د کفر عقیده ده عام و غیرتمن و شیو ورته وایم چې څوک په زړه کې یوه ذره غیرت لري دغه عقیده د تاسو اصل ده او تر ټولو اوس ګوري مثلا په دغه الکافي کتاب کې وایي ما عبد الله مثل البدا د الله جل وعلا په عباداتو کې غوره عبادت بهترین عبادت بدا ده په بدا باندې عقیده درلودل اعوذ بالله پناه وړو رب ته له داسې کفر و شرک ځانونه مطالعه وکړئ لاړ سئ کتاب وګورئ اهل بیت وګورئ د الله بندګانو تاسې وایسته په دې کافي کې زه یو عجیبه خبره بله درته وکړم په کافي کتاب کې باب یې راوړی ده چې الامام یعلم ما کان وما یکون الله اکبر څه معنا یعنی امام چې په زرګونو کاله په دنیا کې مخکې څه سوي دي دا مرته معلوم دي او په زرګونو کاله چې وروسته کېږي دا مرته معلوم دي امام ته معلوم دي خو د دوی کتابونه وایي الله ته نه دي معلوم بېشک دا د بدا عقیده نه ده وایي الله ته معلوم دي الله ته نه دي معلوم اما امام ته څه شي دي امام ته معلوم دي دا ورسي باب وګوري الامام يعلم ما كان وما يكون دا کلینی باب راوړی ده او بیا په دې باندې شیخ صدوق په عقائد الامامیه کې وایي که څوک وایي چې امام عالم الغیب ده دا وایي کافر ده کلینی د دوی اولنی محدث ده تر ټولو لوی محدث ده وایي امام په ټولو پټو باندې خبر ده او صدوق قومي و غیره هغه ورته وایي څوک چې دا عقیده لري دا وایي کافر ده په خپل منځ کې یو بل ته کافر وایي یو محدث یو ته کافر ویلي بل محدث بل ته کافر ویلي بېشک په دې باندې خو مولوي سر خلاص وي ولا زه همداسې استراحت دغه کوو وقفه کوو بیا زه هغه د بخاري او د مسلم شریف او د مسند امام احمد په دې روایتونو باندې دوی بعضې خبرې کړي دي اعتراضونه د هغه جواب کوو انشاءالله صحیح ده